د غزل د نظم یو څو شعرونه دي د صدر صاحب په اجازت باندې چې زوړ نظم دی د هغه کوچای په نوم. پرون په ډېره موده پس لیونی په زړه لاره په زوړ خیال روانم هغسې زیړ مازدیګر ګل ګل شړشم لاس کې مې ستا د لاس رومال روانم هغه سندره مې بیا بیا ویله هغه چې ما به پکې ته ستایلې هغسې یم لا بدل شوی نه یم هغه چې ما په هر کاله ستایلې تا چې زما لپه کې څکلې اوبه هغه چینې ته خپلېولې شومه ناڅاپه یاده مې شوه ستا خبره هغه چې تا به وې چې ستړې شومه چې ستا په خپه کې به ازغی مات شو زما ګوګل کې به زړګی مات شو هغه په زلفو کې د ګل شړشم او هغه شنه خالونه ږدي او که نه هغه چې تا به وې چې ستا یم زه هغه خبره اوس کوې او که نه هغه د ګړو د کنډک سره دی یو خړ لنډې شان کوچې سپی ساتلې بلا موده وشوه مړ شوی به وي هغه او تا ماشوم کوترې ساتلې هغه خیمه هغه د شپول دیوال خور د کدو بوټې په ټول دیوال رښتیا کشره ملالۍ څنګه ده هغسې رور سره جنګونه کوي اوس خو به لویه وي په سطر به وي اوس خو به بس د کور کارونه کوي بیا مې واپس ذهن راوګرځو د ځان سره چې ګوڼېدم په لاره بس د یو لږ شانې مزل نه رستو منزل ته ستا ورسېدم په لاره خو څه خبرې لیونی ګلالی د مینې ډکې غرسنی ګلالی ستاسو خیمې نشته تنبوان نشته د شپول دیوال نشته کدوان نشته د هغه ګورین زر د ونې په ځای اوس دنګه ستن د یو بجلی خښه ده او د خیمې په ځای د خښتو په کور یو ډش انټینه په بلای خښه ده اوس خو صحرا نه ده یو لوی کلی دی د وحشت ډک ته لیونی کلی دی په هر ګوټ پیر کې قاتل ناست دی د هر دیوال سره یې غل ناست دی اوس نه چا ملا پورې ماشوم تړلی نه خپلو ګړو ته شپیلي وهي څوک نه چا د ځان سره ټپه وکړله نه د ګودره ډک منګي راوړي څوک حیران ولاړ په تماشه د کلي کتل مې یو یو کور ته غلي غلي د هغه ځایه چې راستون شومه زه بیا د خپل روب ژوند په لټون شومه زه اوس به ما ګرانې یو چټای لیکمه ستا په نامه یو ګلالی لیکمه ته که په سمه که په غر کې اوسې تل به زما د زړه په سر کې اوسې خو څنګه به درولېږم چټای لیونی تا به څنګه ګورم غرسنی لیونی چې چېرته یې خدای دې آباده لره خو زما یو خبره یاده لره ستا تصور تا ته په تمه ناست دی نور د هر څه نه شو بېغمه ناست دی چې څومره اداګانې درنه وړې آینې چې څومره اداګانې درنه وړې آینې سینګار سینګار ځواني دې سازه کړې آینې چې څومره اداګانې درنه وړې آینې سینګار سینګار ځواني دې سازه کړې آینې او رنګونه ستانه واخلي څه حیرانې درته ګوري رنګونه ستانه واخلي څه حیرانې درته ګوري رنګینې شي چې ګوري تا ته خړې آینې رنګونه ستانه واخلي څه حیرانې درته ګوري رنګینې شي چې ګوري تا ته خړې آینې او تیرې دې کړلې څوکې د بڼو د ستمګر تیرې دې کړلې څوکې د بڼو د ستمګر پیدا دې کړې زموږ تر منځه شخړې آینې تیرې دې کړلې څوکې د بڼو د ستمګر پیدا دې کړې زموږ تر منځه شخړې آینې او ښکارېږي مصور کوي مو دونه شوګیرې ښکارېږي مصور کوي مو دونه شوګیرې تصویر کې د سترګو ښکاري ستړې آینې او هغه درته د خپل ښایست کیسې کوي په ناز هغه درته د خپل ښایست کیسې کوي په ناز ته هم ورته د زړه رازونه سپړې آینې ډېره مننه
هغه درته د خپل ښایست کیسې کوي په ناز ته هم ورته د زړه رازونه سپړې آینې او نه زلفو کې خم شته نه خال شته د رنجو نه زلفو کې خم شته نه خال شته د رنجو قاتل درنه جنگ لذي نیمګړې آینې او اخري شعر ده چې مسکای مسکای کېده خپل تصور یادوو مسکای مسکای کېده خپل تصور یادوو زه نه وایم ویلې راته مړې آینې ډېره مننه ډېره مهرباني